ستر مشه وخت نه کړل شم شت څخه د 2 بجو یو ساعت خبري جوړګي ته خراب لاس نه نسې شم په میزان 3 او 2 اکتوبر د میاشتې لسمه نیټه د پپل کې په مخړې د مهم خبرونو سر ټکو هرات کې د ژغورنې عملیات لا هم دوام لري ملګرو ملتونو زلزله ځپلو سره له هیوادونو د مرستې غوښتنه کړې د همغږۍ لپاره د افغانستان د ګاونډیانو د اړیکې ډلې رامنځته کول مهم دي د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي په کابل کې د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره کتلي موخه د همغږۍ رامنځته کول او کډوالو ته اسانتیاوې دي د اسلامي امارت د مشرتابه په لارښوونه د راستنېدونکو کډوالو لپاره کمیسون جوړ شو په بېلابېلو برخو کې د مرستو ژمنه کړې ده ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې پلاوي د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره کتلي او د اسرایل او حماس ډلې په نښتو کې تر دې دمه نږدې 2000 کسان وژل شوي دي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صاپیم هرات کې لا هم تر خاورو لاندې جسدونه پیدا کول عملیات دوام لري هرات کې د شنبه ورځې سخت زلزلې د قربانیانو شمیر تر 3500 اوښتې او لا هم د ژغورنې ډلې په سیمه کې په عملیاتو بوختې دي پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د بېلابېلو اړخونو 15 ژغورونکي ډلې په سیمه کې دي او تر خاورو لاندې جسدونو د راویستلو عملیات دوام لري په یاده زلزله کې د مرګ ژوبل شمیر لا هم دقیق نه دی خو یاد وزارت وایي تر دې دمه له 3500 زیاتو کسانو د مرګ ژوبل ارقام ثبت شوي دي د اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو په ګډون سیمې ته د ملګرو ملتونو نور بنسټونو استازي تللي او په سیمه کې وضعیت لا هم بیړنی دی د حکومت بېلابېلو بنسټونو او ځینو هیوادونو مرستې سیمې ته رسېدلي او دا لړۍ لا هم دوام لري په همدې حال کې ملګرو ملتونو ویلي چې په هرات کې له زلزله ځپلو سره بیړنۍ مرستې کوي د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي ویلي چې په هرات او څیرمه ولایتونو کې به له زلزله ځپلو کورنیو قربانیانو سره بیړنۍ مرستې وکړي انتونی ګوترش په افغانستان کې د وروستۍ زلزلې له قربانیانو سره د خواخوږۍ تر څنګه ویلي چې دغه سازمان او شریکان به یې له اسلامي امارت سره په همغږۍ زلزله ځپلو ته بیړنۍ مرستې ورسوي د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي پر نړیوالې ټولنې او هیوادونو غږ کړی چې په هرات کې ورستۍ زلزلې له قربانیانو سره چې له دغه غمیز څخه مخکې هم مرستو ته اړتیا لرله لاسنیوی وکړي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي هرات ته د زلزله ځپلو سیمو د ارزونې په موخه تللی دی د یونما له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د روزا او تنبایوه په مشرۍ د ملګرو ملتونو لوړ پوړو چارواکو د هرات په زندهجان ولسوالۍ کې له زلزله ځپلو سیمې څخه لیدنه کړې ده تر څو د اوښتو زیانونو کچه وارزوي په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د تېرې شنبې ورځې له زلزلې سمدستي وروسته د ملګرو ملتونو بشري ادارو همکارانو یې د ژوند ژغورنې بیړنۍ هڅې پیل کړې دي د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي روزا او تنبایوه ویلي دغه زلزلې د زرګونو خلکو ژوند واخیست او کورونه یې ورته ویجاړ کړل چې دا یوه لویه تراژیدي ده او اوس د عمل وخت دی د تنبایوه په وینا د ملګرو ملتونو بشر دوستانه ادارې د لومړنیو مرستندویانو په ډله کې وي چې زیانمنو خلکو ته یې مرستې ورسولې د ملګرو ملتونو بشري حقونو شورا په هرات کې د وروستۍ زلزلې د قربانیانو سره خواخوږي ښودلې ده د ملګرو ملتونو د بشر حقونو شورا د دوشنبې ورځې په ناسته کې د افغانستان کې د وروستۍ زلزلې له قربانیانو سره خواخوږي ښودلې ده د ملګرو ملتونو د بشر حقونو شورا غړو په دې غونډه کې د هرات د خونړۍ زلزلې د قربانیانو په درناوي یوه دقیقه چوپتیا غوره کړې وه ورته مهال د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپورټر ریچارډ بینټ پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د هرات په زلزله کې لا هم ګڼ شمېر کسان لا درکه دي بینټ له نړیوالې ټولنې وغوښتي چې د پلټنې او ژغورنې له چارو ملاتړ وکړي او لسګونه زره اغېزمنو خلکو ته بشري مرستې برابرې کړي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا ویلي چې د هرات د زلزلې له کبله شاوخوا یولس نیم زره کسان اغېزمن شوي دي
د هرات زندجان ولسوالۍ شپږ سوه شهیدان یو ځای خاورو ته وسپارل شول. د یادو کسانو د جنازې په مراسمو کې د پوځ په لویدرسي سربیره د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر هم ګډون درلود. زلزله ځپلو ته د مرستو رسولو په موخه د اړوندو وزارتونو پر ټیمونو سربیره د ایران او ترکیې مرستندویه ټیمونه هم سیمې ته رسېدلي او د ژغورنې پر عملیاتو کې برخه اخیستې ده. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د مړو او ټپیانو دقیق ارقام له دې کبله نشي خپرولی چې هره شیبه یې د لوړېدلو احتمال شته دی. هوچا وایي د هرات زلزله ځپلو لپاره یې 15 میلیونه ډالر ځانګړي کړي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ دفتر یا هوچا ویلي د هرات له زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره یې 15 میلیونه ډالر ځانګړي کړي دي. ورته مهال په افغانستان کې د چین سفارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې هرات د وروستۍ زلزلې له قربانیانو سره یې 200 زره ډالر مرسته کړې ده. په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه مرسته د چین د استازو له لورې د افغاني سرې میاشتې ټولنې ته سپارل شوې ده. د یو شمېر نورو هیوادونو تر څنګ د ترکیې مرستې هم د هرات زلزله ځپلو ته رارسېدلې دي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د ماشومانو وچی صندوق یا یونیسف هم ویلي چې دغه ادارې اړمنو ماشومانو او کورنیو ته د حفظ الصحې کڅوړې د پخلي توکي او ژمني جامې استولې دي. ملګر ملتونه او ایران د سیمه ییزې همغږۍ په موخه د افغانستان ګاونډۍ هیوادونو د اړیکو ډلې رامنځته کول اړتیا بللې ده. په کابل کې د ایران شار زافر او د افغانستان لپاره د نوموړي هیواد ځانګړي استازي حسن کاظمي قمي د ملګر ملتونو مرستندویه ماموریت یا یونما له مشرې روزا اوتن بایوا په دې اړه پرون بحث کړی دی. د ایران سفارت د قمي په حواله ویلي چې په یاد لیدنه کې د ملګرو ملتونو په ملاتړ د افغانستان ګاونډیو هیوادونو د اړیکو ډلې د رامنځته کولو پر اړتیا ټینګار شوه دی. قومي دغه راز په هرات کې زلزله ځپلو کورنیو ته د بشر دوستانه مرستو د رسولو په اړه هم د ایران د چمتووالي خبر ورکړی دی. په همدې حال کې په کابل کې د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یا یونما مشرې له زلزله ځپلو کورنیو سره د ایران مرستې ستایلې او له یادو کورنیو سره یې د لا ډېرو مرستو پر کولو ټینګار کړی دی. د برېټانیا پارلمان اسلامي امارت له لورې د څلور برېټانوي ابعاو د آزادولو هرکلی کړی دی. د برېټانیا د پارلمان د بهرنیو چارو ګډو ګټو او پراختیا دفتر له لورې په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې د اسلامي امارت له لورې د څلورو برېټانوي اتباعو د آزادولو هرکلی کړی دی. په خبر پاڼه کې له اسلامي امارت څخه د نیول شوو برېټانوي وګړو د کورنیو په استازیتوب بخښنه غوښتل شوې ده چې وګړو یې افغانستان کې قانون مات کړی دی. د برېټانیا پارلمان د یاد دفتر په خبر پاڼه کې له برېټانوي وګړو غوښتل شوي چې نورو هیوادونو ته د سفر پر مهال د هغوی قوانینو ته درناوی وکړي. اسلامي امارات بیا تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. د اسلامي امارت د مشرتابه د لارښوونې له مخې هیواد ته د راستنیدونکو کډوالو لپاره کمیسیون جوړ شو. په همدې تړاو پرون اسلامي امارت د ځایم په لارښوونه د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ د اړوندو وزارتونو له وزیرانو سره غونډه شوې ده. په غونډه کې په ګاونډۍ هیوادونو کې د افغان کډوالو پر اوسني وضعیت بحث شوی او د ترلاسه شویو معلوماتو او راپورونو پر بنسټ د شته ستونزو پر حال خبرې شوې دي. په همدې موخه د کډوالو ستونزو ته پر وخت رسېدو د د ادارو د چارو د ښه تنظیم په موخه یو کمیسیون جوړ شو. د یاد کمیسیون د فعالیتونو د انسجام او شفافیت په موخه د ریاست الوزرا د اداري مرستیال عبدالسلام حنفي په مشرۍ یوې کمیټې ته دنده وسپارل شوه چې یاد کمیسیون ته په بیړنۍ توګه طرزالعمل جوړ کړي چې له مخې یې د اړوندو ادارو چارې په ښه توګه تنظیم او ترمنځ یې د لا زیاتې همکارۍ او همغږۍ فضا رامنځته شي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال په بهر کې د افغانستان سیاسي مامورینو له استازو سره ناسته کړې ده. بهرنیو چارو وزارت له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت سیاسي معین شیر محمد عباس ستانکزي په بهر کې د افغانستان سیاسي مامورینو، سفیرانو، شارزدافرانو، جنرال قونسلانو او ډیپلوماټانو سره آنلاین ناسته کړې ده. خبر پاڼه وایي په دې ناسته کې په هیواد کې د وروستۍ زلزلې قربانیانو ته د دعا تر څنګ د وزارت سیاسي معین ګډونوالو ته په هرات کې د وروستۍ زلزلې
او د اسلامي امارت لخوا د شوو اقداماتو او دغه راز له ګاونډیو نورو هیوادونو څخه د افغان کډوالو جبري ایستلو په تړاو معلومات ورکړي دي او استازولیو ته یې لازمې لارښوونې کړې دي. په دې آنلاین غونډه کې ګډونوالو او ډیپلوماټانو د خپلو فعالیتونو په تړاو معلومات ورکړي دي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې معاونې بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره کتلي دي. په دې ناسته کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې عمومي معاونې بیټ بیکډول او ورسره مل پلاوی له شیر محمد عباس ستانګزي د یادې ادارې پر فعالیتونو خبرې کړې دي. بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې ناسته کې سیاسي معاون د خوړو او کرنې ادارې له دوامداره همکاري وسخه مننه کړې او ویلي دي چې اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او غذایي امنیت برخه ته ځانګړي پاملرنه کوي، خو سره له دې هم د نړیوالو مرستندوی ادارو مرستو ته اړتیا لیدل کېږي. نوموړي ویلي اسلامي امارت هیله لري چې نړیوالې ادارې او په ځانګړې توګه د خوړو او کرنې اداره خپلې مرستې د پایدارۍ د اصل په پام کې نیولو سره په زیربنایي پروژو د کرنې سکتور او بزګرانو له اړتیاو سره سمې ولګوي. نوموړي دغه راز د اقلیمي بدلون او چاپیریال ساتنې اړوند پروژو د بیا پیل او د نشۍ توکو د بدیلې معیشت ته په پاملرنې ټینګار کړی. په دې کتنه کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې معاونې بیټ بیکډول ویلي چې دا په تېرو شلو کلونو کې د دغه ادارې تر ټولو لوړ پوړی پلاوی دی چې افغانستان ته راغلی او هوډ لري چې د تخنیکي مرستې، اصلاح شوو تخمونو ویش، حیواني روغتیا، اوبو لګولو، اقلیمي بدلون، د کرنې میکانیزه کولو او نورو برخو کې به خپلو مرستو ته دوام او پراختیا ورکړي. هرات کې د مرګونې زلزلې له امله د مړو او ټپیانو شمېر 3015 تنو ته لوړ شوی دی. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي دا شمېر لا هم وروستی نه دی او په خبره یې په سیمه کې د ژغورنې عملیات لا هم دوام لري. د مسؤلینو په خبره د یادې زلزلې له امله هرات کې شل کلي په بشپړ ډول ویجاړ شوي او سیمې ته د لسګونو مرستندوی ټیمونو په رسېدلو سره لا هم وضعیت بیړنی دی. د هرات مرګونې زلزلې له امله د قربانیانو شمېرې زړه بوږنوونکې او ټکان ورکوونکې دي. دلته د حکومت د رسنیو په مرکز کې طبیعي پیښو د رسېدو په چارو کې دولت وزارت ویان د دې غمیزې وروستي ارقام د مړو او ټپیانو د شمېرو جزئیات له رسنیو سره شریکوي. طبیعي پیښو د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤولان وایي د لومړنیو شمېرو پر بنسټ تر اوسه 3015 تنه مړه او ژوبل شوي دي. نوموړی زیاتوي د هرات په زندهجان او سیرمه ولسوالیو کې د زلزلې سخت ټکانونه احساس شوي او په خبرې که څه هم په راتلونکي کې د زلزلې احتمال شته، خو دغلته د لسګونو مرستندویو ټیمونو له لورې د ژغورنې عملیات په چټکۍ سره دوام لري. او یوه خبره دا ده چې اوس فلحال هم کار جریان لري. ما مخکې بار بار تکرار کړ چې هلته د ماشینرۍ په واسطه کار شروع ده، د خلکو تر وسه تېره شوې ده. دا کار خلک د ماشینرۍ په واسطه له خاورو څخه راایستل کېږي او اعمار خامخا وخت را بله فرق کوي. تقریبا سما تعداد اوس هم تقریبا ویلې ده د څلورنیم زره چې په شاوخوا کې دونه ملا او زخمیان دي. مسؤولان زیاتوي چې د زلزلې په ترڅ کې زیات شمېر څاروي هم وژل شوي، خو د ژغورنې عملیاتو په اړه د تمرکز له امله یې تر اوسه شمېر نه دی معلوم. پیښو د رسېدو په چارو کې دولت وزارت ټینګار کوي چې زیانمن شوو کسانو ته د پاکو اوبو، خوراکي توکو او سرپناه برابرولو لپاره د دوی او نورو ادارو سیار ټیمونه رسېدلي دي. او بل ټول هغه هیوادوال چې هلته دي دا ټولو مرستو ته ضرورت لري، ځکه شل کلي تقریبا په کلي توګه تخریب شوي دي. په دې کې هر رقم خوراکي او غیر خوراکي توکو او نور سرپناه ته ټولو ته ضرورت لري. له ټولو مرستندوی ادارو څخه مې دا همدا غوښتنه ده چې له دې مظلوم هیوادوالو سره تر خپله وسه پورې فرق کومک وکړي، ځکه چې دا نه سرپناه لري، نه د خوراک لپاره څه لري او نه داسې نور البسه او نور ضروری شان لري. صحیح قواعد رسول وزارت اقتصادي مرستیل ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ یو پلاوی رته تللی چې زیانمنې شوي سیمې له نږدې وګوري. نوموړی زیاتوي د دغه پلاوی د سفر هدف د بیړنیو مرستو رسول او د مرستو له عادلانه ویشه ډاډ ترلاسه کول دي. دغه وزارت وایي چې اوس مهال په هرات کې بیړنی وضعیت ده او د ایران د یو تخنیکي ټیم په شمول 15 عملیاتي ټیمونه سیمې ته رسېدلي او زیاتوي چې تر اوسه پورې د ایران او ترکیې هیوادونو مرستې سیمې ته رسېدلي. 2000 کورونو پورې په کلي توګه تخریب شوي دي. ګرانو هیوادوالو، له دغې پیښې له رامنځته کېدو راهیسې مو د دغې پیښې د قربانانو د درملنې په موخه خپل ټولې هڅې کړې دي او پر بنسټ یې د ملي نړیوال بنسټونو په ګډون
لبیل آبیل و بنشتون و سخا پنجاه یاست دلتن آج گورانی تیمونا جور کلی چترزر و زیاد کسان پدغه تیمونو کی شامل دی او سیمیت لیش دولشی ویدی یه همدارن دنایاب راپی او دسایاب فکلیو کی خلق عمل خلق دا عملیات و پلر کی تر خرابوی ولان دی بند پات دی دا پرسی حال که دا چه په هرات ولایت که دا زلزلی لعمل تلفات دشمیرو دا دیری دو تر سنگ پسیمه که جواندی پاتی شوی خلق هم دا سخاک و بو او خوڑو تنه لسرسی لعمل جدی سون سر مخدی او دی ناروغی و رامستکی دو ویره هم دیر شوی. دا پاکستان لزندانون و سلطن نور افغان بندیان هم آزاد شویدیم. پا اسلام آباد که دا افغانستان سفارت للوری پخبر شوی خبرپانه که ویل شوی چه دا کراچی لزندانون سخه سلطن افغان کدوال آزاد شویدیم. پا خبرپانه که ویل شوی چه دا سند صوبی لزندانون سخه دا افغان وگرد و دا آزادی دلو پا بحیر که پرون پا کراچی که افغانستان جنرال قنسلگره دا حدسو پا پایل که دا سل افغانان آزاد شویدیم. دا سلطن دا کراچی کار لمیلر سنترال جیل او ریماند هوم لزندانون سخه آزاد شویدیم. چشپک در شما شمان هم پا که شامل دی. لیادو زندانونو آزاد شوی افغانستان تا افغانستان دا جنرال قنسلگری پا مالی لگخت پا دره و بسونو که دا چمن للار افغانستان تا رالیگ دول شوی دی. تیرمیاش له هیواد څخه د سباندی یو سلو نه نوي میلیونه ډالرو په ارزښتو کې صادر شوي او دا اووه سوه دوه اویا میلیونه ډالرو په ارزښتو کې بیا وارد شوي دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې له لورې خپره شوې خبرپاڼه وایي چې د روان کال د وږي په میاشت کې د هیواد په کچه د صادراتو ټول ارزښت یو سلو نه نوي اشاریه اته میلیونه ډالر او د وارداتو ټول ارزښت یو اووه سوه دوه اویا اشاریه پنځه میلیونه ډالر ښودل شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال د وږي په میاشت کې د هیواد د صادراتو تو ټول ارزښت دوه سوه اتویشت اشاریه څلور میلیونه ډالر او د وارداتو ټول ارزښت اووه سوه څلور څلوېښت اشاریه څلور میلیونه ډالرو ته رسېدلو. یاده اداره وایي چې د روان کال د وږې میاشتې د صادراتو د ارقامو تحلیل د تیر کال د همدې میاشتې د صادراتو په پرتله اتویشت اشاریه شپږ میلیونه ډالر کمښت ښیي. په داسې حال کې چې د روان کال د وږې میاشتې وارداتو په ارزښت کې د تیر کال د همدې میاشتې په پرتله اتویشت اشاریه یو میلیون ډالر زیاتوالی راغلی دی. د احصایې او معلوماتو تمیلی در روایی چه در سوال سو دویم کال در وگی پمیاش که تر طول زیاد صادرات هند، پاکستان او متحده عربی اماراتو تشویدی او در سوال سو یو کال پا همدی میاش که تر طول زیاد صادرات پاکستان، هند او تاجکستان هیوادونو تشویدی. در غراز در سوال سو یو کال پا وگی میاش که تر طول زیاد وارده در ایران، چین، پاکستان او هندوستان لحیوادونو سخوه او در روان کال پا وگی میاش که هم تر طول دیر وارده لیادو هیوادونو سخه تر سر شویدی. په تیرو دوه ورځو کې له ایران څخه له درې زرو زیات افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د کډوالو چارو وزارت له لورې په خبره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د تلې میاشتې په شپاړسمه له ایران څخه له درې زرو زیات افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. خبرپاڼه وایي دغه درې زره او یو شپېته تنه افغان کډوال د هرات ولایت د اسلام کلا بندر له لارې هیواد ته راستانه شوي دي. په خبرپاڼه کې د اسلام کلا د سرحدي امر له قوله ویل شوي چې په یادو راستنېدونکو کور کورنۍ او مجرد کسان هم شامل دي چې له ډلې یې څلور سوه اته پنځوس تنه د مرستو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوي دي. ورته مهال د کډوالو وزارت د پاکستان څخه له دوه زره زیاتو افغان کډوالو د راستنېدلو خبر ورکړی دی. یاد وزارت وایي د تورخم له لارې له پاکستان څخه درې سوه څلور اتیا کورنۍ چې دوه زره او درې سوه څلېرویشت تنه کېږي د تلې میاشتې په شپاړسمه نېټه هیواد ته راستانه شوي دي. کډوال وزارت د تورخم د کډوالو چارو امیر له قوله ویلي چې یادو راستنېدونکو کې درې سوه درې کورنۍ چې یو زرو اته سوه دوه تنه او د کندهار د سپین پل د کله لارې یو اتیا کورنۍ چې پنځه سوه اته اتیا تنه کېږي راستانه شوي دي. په دغه راستنو شوو کډوالو کې د پاکستان د کویټه له زندانه اته اویا تنه آزاد شوي افغانان هم شامل دي. د سرچینې په خبره یا د کورنۍ د کډوالو چارو ادارو د ثبت څخه وروسته د مرستو د ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوي دي.
په کوټه کې افغان قونسل پاکستانی چارواکو سره د کډوالو پر ستونزو خبرې کړې دي. افغان قونسل مولوی ګل حسن، تجارتي اتش عبدالحنان همت او نور مسولینو د بلوچستان ایالت د کوټه د کورنیو چارو له لوی سکرټر صالح محمد او مرستیال وی سکرټر عبدالسلام اڅکزي سره د افغان کډوالو پر ستونزو خبرې کړې دي. په دې کتنه کې د افغان کډوالو په ویلابېلو ستونزو په ځانګړي ډول په دې تېرو څو ورځو کې د دوی د نیول او ځورولو پر مخنیوي بحث شوی دی. د دغه کتنې پر مهال سرپرست جنرال قونسل د افغان بندیانو د هوساینې او ارزونې لپاره د دې ایالت بېلابېلو زندانونو ته د قونسلګرۍ د دغه دوو غړو معرفي کولو غوښتنه کړې ده، تر څو د بندیانو او د هغوی د جرم لیست له ځانه سره ولري او هغه افغان کډوال چې بېلو جرمه نیول شوی باید ژر تر ژره له بنده آزاد شي. دغه راز په دې کتنه کې د سپین بولدک چمن دروازې په تړاو د شته ستونزو هلته د مناسبې لارې پیدا کولو او د یو ګډ سرحدي کمیسون په جوړېدلو ټینګار شوی دی. ورته مهال د کویټ یادو مسؤلینو افغان لوري ته د افغان کډوالو سره د ښه چلند او د کډوالو د وضعیت په اړه د کره معلوماتو د ورکړې ژمنه کړې ده. د میدان وردګو له روزنیز مرکز څخه 9 تنه پولیس سرتیري فارغ شوي دي. میدان وردګو ولایت له رسنیو مرکز څخه په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه ولایت امنیه قومندانۍ د ښوونې او روزنې له 6 دورې څخه 9 تنه پولیس د عقیدتي او مسلکي زده کړو څخه فارغ شول. د یادو پولیسو د فراغت مراسمو کې د دغه ولایت والي، امنیه قومندان او دغه راز یو شمېر ملکي او نظامي ادارو مسؤلینو ګډون کړی و. د میدان وردګو والي او د امنیه قومندان تازه فارغ شوو پولیسو ته په وینا کې ویلي چې د نظام ساتلو او ولسونو ته خدمت کولو لپاره دوی په مسلکي ډول روزي او خپل مسؤلیت باید په ښه ډول ترسره کړي. په 201 خالد بن ولید قلوردو کې 13 اراده پوځي وسایط بیا رغول شوې دي. د 201 خالد بن ولید قلوردو د عبدالله بن عمر لومړی پلی لیوا د جګړې زو تامیناتو پنځم کنډک د ترمیم ټولې د یوې ونې په اوږدو کې 13 پوځي وسایط بیا رغول دي. دا لومړی پلی لیوا د وسلې او تخنیک امیر مسعود جبار عثماني ویلي چې په دغه وسایطو کې هموی ټانګونه، رینجر او اکمالاتي انټرنیشنل شامل دي. د نوموړي په وینا د پوځي وسایطو د بیا رغولو تر څنګ د سپکو او درنو وسلو د ترمیم په برخه کې هم د پام وړ کارونه ترسره شوي دي. له دې وړاندې هم په دغه قلوردو کې لسګونه پوځي وسایط تر بیا رغولو وروسته ګټې اخیستنې ته چمتو شوي دي. د بدخشان په واخان ولسوالۍ کې یو روغتیا مرکز جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د عامې روغتیا وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د بدخشان په واخان ولسوالۍ کې په ملي هیوادوالو ته د 30 میلیونه افغانۍ په لګښت یو لومړنی معیاري روغتیایي مرکز جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. خبر پاڼه وایي یاد روغتیایي مرکز چې د مسلکي روغتیایي پرسونل په شتون کې به په پامیر کې د خلکو ته روغتیایي خدمات وړاندې کوي. په تېره یوه پیړۍ کې د یاد قوم لپاره لومړنی معیاري جوړ شوی روغتیایي مرکز دی. روغتیا وزارت وایي په نږدې راتلونکي کې به په یاد روغتیایي مرکز کې د جراحي متخصص او ځینو نورو روغتیایي کارکوونکو استخدام وشي تر څو سیمې د خلکو ستونزې حل شي. روغتیایي وزارت وایي هڅه کوي چې د هیواد ټولو وګړو ته معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کړي. په میدان وردګو کې یو ښوونځی جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه ولایت په مرکز بهسود ولسوالۍ کې یو ښوونځی جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. په همدې تړاو جوړو شوو مراسمو کې یاد ولایت د پوهنې ریاست مسؤلینو ویلي چې پر یاد ښوونځي د 3 میلیونه او 8 لکه افغانۍ لګښت راغلی دی. د یادونې وړ ده چې یاد ښوونځي لپاره د سیمې د یوه اوسیدونکي لخوا 2 جریبه ځمکه وقف شوې وه او د یادې سیمې د یو بل اوسیدونکي په شخصي او مالي لګښت پکې ښوونځی رغولی دی. په دغه ښوونځي کې سلګونه زده کوونکو ته د زده کړو زمینه هم برابره شوې ده. که څه هم د هرات په زندهجان ولسوالۍ او د بادغیس کې د وروستۍ زلزلې د مرګ ژوبلې شمېر لا نه دی وروستی شوی، خو په نړیواله کچه د پیښې په اړه خواشیني ښودل شوې. د آسیایي او اسلامي هیوادونو سربیره یو شمېر نورو هیوادونو هم دا غموونکي بللې او له قربانیانو سره یې د مرستو ژمنې کړې. ایران بهرنیو چارو وزیر بیال عامر خان متقي سره په ټلیفوني خبرو کې د خواخوږۍ تر څنګ د مرستې او همکاریو ژمنې کړې. په دغه مکالمه کې ښاغلی امیر عبداللهیان په هرات کې د تېرې ورځې د زلزلې له قربانیانو سره خپل غم شریکي وښوده او د تسلیت مراتب
مراتب یو وړاندې کړل. دغه راز یې له زلزله ځپلو سره د بشري مرستو ژمنه وکړه او د هر راز همکاری چمتووالی وشود. پاکستان او سعودي عربستان هرات پیښه دردونکي بللې او د مرستو استولو خبرې ورکړې. موږ په دې ستره غمیزه کې د افغانانو تر څنګ ولاړ یو او تل یې ملاتړ او مرسته کوو. د یو شمېر ادارو مشرانو ګډې ناستې وروسته پریکړه وشوه چې د افغانستان هرات ولایت زلزله ځپلو سره مختلف توکي مرسته کیږي، چې خوراکي توکي، درمل، خیمې او کمپلې پکې شامل دي. د اروپایي هیوادونو تر څنګ امریکا ویلي چې هرات پیښې تر څار لاندې ده او ډاډې ورکړی چې مرستندوی ادارې مرستو رسولو په هڅه کې دي. متحده ایالات د افغانستان په شمال لویدیځ کې د پرونۍ زلزلې اغیزې په دقت سره څاري او زموږ بشردوستانه همکاران د افغانستان له خلکو سره د مرستې لپاره چمتو دي. کاناډا، چین، قطر، متحده عرب امارات، جاپان، جرمني او شمیر نور هیوادونو هم د غمرازۍ تر څنګ د مرستې ژمنې کړي او د هرات زلزله ځپلو سره په نړیواله کچه د همکارۍ او مرستو غوښتنه کړې. په نړیواله کچه د هرات زلزله ځپلو سره د مرستې غوښتنه شوې ده. آسیایي، اروپایي او اسلامي هیوادونو په جلا جلا اعلامیو کې د هرات پیښې قربانیانو سره غمرازي څرګنده کړې او د مرستو ژمنه یې کړې ده. بلخوا پاکستان او د سعودي عربستان عاجلو مرستو لپاره خپل ټیمونه د هرات زندهجان ولسوالۍ ته استولې تر څو هغوی سره لومړنۍ مرستې وکړي. د استاندارد ملي ادارې په هراتان بندر کې دوه واګونه بې کیفیته پټرول ازبکستان ته مسترد کړي دي. استاندارد ملي ادارې له لوري په خبره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د دې ادارې لخوا په هراتان بندر کې دوه واګونه بې کیفیته پټرول بیرته ازبکستان ته ورګرځول شوي دي. یادې ادارې په خبرپاڼه کې ویل شوي چې هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې د بې کیفیته توکو پر وړاندې به په بندرونو کې خپله څارنه لا زیاته او دوامداره کړي. د یادونې وړ ده چې د استاندارد ملي ادارې له دې وړاندې هم په بېلابېلو بندرونو کې هیواد ته د بې کیفیته توکو د واردولو مخنیوی کړی. د شبرغان مزار شریف لوی لارې د بیا رغونې چارې پیل شوې. د شبرغان مزار شریف لوی لارې د شپږ اویا کیلومتره سړک د بیا رغونې چارې پرون پیل شوې. د جوزجان د ټولګټو ریاست وایي چې دغه سړک د ټولګټو وزارت له لورې د 8 میلیون افغانیو په لګښت بیا رغول کیږي، چې چارې به یې د څلورو میاشتو په موده کې بشپړې شي. په دې وروستیو کې د لویو لارو اساسي جوړولو او بیا رغولو چارې ګړندۍ شوې دي، چې د مهال د سالنګونو د بیا رغولو چارو سربیره د کابل کندهار لوی لارې د بیا رغولو چارې هم روانې دي. د کندوز دشتیارچي ولسوالۍ ودانۍ د جوړولو چارې پیل شوې. د کندوز ولایت دشتیارچي ولسوالۍ ودانۍ د تېرو جګړو له امله ویجاړه شوې وه، چې اوس یې بیا د جوړېدلو عملي چاره د کورنیو چارو وزارت د لورې پیل شوې. یاد ودانۍ د څه باندې 20 میلیون افغانیو په لګښت جوړیږي، چې کورنیو چارو وزارت د بودیجې څخه ورکول کیږي او چارې به یې د څلورو میاشتو په موده کې بشپړې شي. د دشتیارچي ولسوالۍ لپاره د اداري ودانۍ د جوړېدلو عملي چارې په داسې حال کې پیلیږي چې اوس مهال د کندوز مرکز سربیره په یو شمېر ولسوالیو کې د ګڼو رغنیزو پروژو چارې روانې دي. غزنی کې درې تنه د تاریخي اثارو د قاچاق په تور نیول شوي دي. د اطلاعات او کلتور وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د غزنی ولایت د مرکز د لومړۍ امنیتي حوزې په اړوند سیمه کې درې تنه د درېو تاریخي اثارو د قاچاق په تور نیول شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې یادو کسانو تاریخي اثار د غزنی ښار د غزنویانو دورې د منارونو او ساحې د غیر قانوني کیندنو په پایله کې ترلاسه کړې وه او غوښتل یې چې قاچاق یې کړي. غزنی د هیواد په کچه یو له هغو ولایتونو دی چې زیاتې لرغونې سیمې او تاریخي اثار لري. دا تاریخي اثار په داسې حال کې نیول شوي دي چې له دې وړاندې هم په یاد ولایت کې امنیتي ځواکونو د یو شمېر تاریخي اثارو د قاچاق مخنیوی کړی دی. پکتیا کې د اوبو رسولو او شبکې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د پکتیا د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست د دغه ولایت په شپږو ولسوالیو کې د اوبو رسولو د اوبو شبکو د جوړېدلو خبر ورکړی دی. د پکتیا د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس میرزا جان صادقي ویلي چې یاد شبکې د 9 میلیون افغانیو په لګښت یونیسف موسسې په مالي ملاتړ د کلیوالي پراختیایي شوراګانو له لورې پلي شوي دي. په همدې حال کې د سویل ختیځ زون د اوبو رسولو او روغتیا ساتنې د واش برخې مسؤل
مسؤولون ویلی چې دغه شبکې په مرکز ګردیز، احمد آباد، احمد خیل، زازیر یوب، څمکنی او مرزکی ولسوالیو کې پلی شوې دي، چې لسګونه کسانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. دغه شبکو پر مټ درې ښوونځیو، دولس جوماتونو، دوه روغتیایي مرکزونو او 2500 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې دي. په فاریاب کې د معیشتي او ټولنیز ملاتړ پروګرام د پراختیا پروژې چارې بشپړې شوې. دغه پروژې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د UNOPS ادارې په مالي مرسته او د CHI موسسې په تخنیکي همکارۍ د فاریاب په پل چراغ ولسوالۍ کې پلی شوې دي. په دغه پروژو 28 میلیون افغانۍ لګښت راغلی دی چې 350 فرعي پروژې پکې شاملې دي او دغه راز د 23 نورو پروژو چارې روانې دي. په د پروژو کې د سړکونو ترمیم او جغل اچول، د محافظوي دیوالونو جوړول، د اوبو کانالونو پاکول او جوړول پکې شامل دي. د ننګرهار په پچیرګام کې د 215 کورنیو لپاره د څښاک پاکې اوبه برابرېږي. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت وایي چې د یونیسف ادارې د 15.5 میلیون افغانیو په لګښت پچیرګام کې 215 کورنیو ته پاکې اوبه برابرېږي. یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس قسمت الله مبارز ویلي چې د یونیسف ادارې د څه باندې 15.5 میلیون افغانیو په مالي لګښت د دې ریاست د اوبو رسونې پروګرام په چوکاټ کې د 20000 لیټره ذخیره او 1400 متره په اوږدوالي د پاکو اوبو رسولو د لمریزې برېښنا شبکې رغنیزې چارې پیل شوې دي. د مبارز په وینا د یادې پروژې له بشپړېدلو وروسته به د منظم لمریز برېښنایي سیسټم په اساس د یادې سیمې 215 کورنۍ په خپلو کورونو کې له پاکو اوبو څخه برخمن شي. د زابل په درې ولسوالیو کې د امبولانس خدمتونه پیل شول. د زابل د امیروختیا ریاست وایي چې د ولایت په نوبهار، خاک افغان او د آیچوپان ولسوالیو کې د امبولانس خدمتونه پیل کړل. د دغه درې ولسوالیو روغتیایي مرکزونو ته امبولانسونه د یونیسف ادارې له لورې ورکړل شوي او 40 ساعته به خلکو ته خدمات وړاندې کوي. د سیمې خلک وایي چې د عاجلو ناروغانو د انتقال په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ و، چې له دې سره به یې په یاده برخه کې شته ستونزې حل شي. د زابل د امیروختیا رئیس میرویس افغان ویلي چې په دغه درې ولسوالیو کې د امبولانس دغه خدمتونه به د مور او ماشوم د مړینې د کچې په کمولو کې مرسته وکړي. اوس هم دمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشه د خبرونو دوام ته خراغلی. د اروزګان په چینارتو ولسوالۍ کې یو شمېر پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. دغه پروژې د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د نړیوال بانک په مالي مرسته، د صنایع پراختیایي موسسې په تخنیکي همکارۍ، د ټولنیز ملاتړ او معیشت پروګرام له لورې په چینارتو ولسوالۍ کې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. په یادو پروژو کې د څه باندې 15 کیلومتره په اوږدوالي د کلیوالي سړکونو جغل اچول، د څه باندې 1.5 کیلومتره په اوږدوالي د ویالو جوړول، پخول او پاکول پکې شامل دي. د یادو پروژو د کار په جریان کې 240 تنو ته د کار زمینه هم برابره شوې وه، چې هر کاریګر ته د هرې کاري ورځې په مقابل کې 50 افغانۍ ورکول شوې دي. په ټول هیواد کې د هرات له زلزله ځپلو سره د نغدي مرستو راټولولو کمپاینونه پیل شوي دي. هر یو شمېر هیوادونو، بنسټونو، ځینې نړیوالو ادارو، کرکټ بورډ او د کرکټ ملي لوبغاړو د هرات له زلزله ځپلو سره د مرستې اعلان کړی دی. په ورته مهال په یو شمېر ولایتونو کې په رضاکارانه ډول د نغدي مرستو لپاره صندوقونه ایښودل شوي دي او له زیانمنو کسانو سره د مرستو راټولولو ګړندۍ هڅې روانې دي. زلزلې له امله سلګونه کسانو ته د سر او مال درنه زیانه وختو وروسته، اوس په ټول هیواد کې له یادو زلزله ځپلو سره د نغدي مرستو کمپاینونه پیل شوي. ریاست الوزراء د هرات له زلزله ځپلو سره د 100 میلیونه افغانیو د مرستې تر څنګ د مرستو رسولو، د مرستو د ویش او تنظیم په موخه د کلیو بیا رغونې وزارت د مرستیال مولوي شرف الدین په مشرۍ ګډ کمیسیون ایجاد کړی او زیانمنو شویو کورنیو ته د بیړنیو مرستو د رسولو دنده ورسپارل شوې.
د دغه طبیعي ناورین له امله له زیانمن شویو هیوادوالو سره د مرستې لپاره د افغانستان اسلامي امارت رئیس الوزراء الحاج ملا محمد حسن اخوند 1,000,000 افغانۍ نقدي مرسته هم زلزله ځپلو ته ورلیږلې ده. د دې مرستو په لړ کې د افغانستان کرکټ بورډ له زیانمنو سره د 2,000,000 افغانۍ مرستو تر څنګ د نقدي مرستو د راټولولو په موخه صندوق ښایي. د دې ترڅنګ د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي راشد خان د نړیوال جام له سیالیو څخه ترلاسه کیدونکي خپلې ټولې پیسې زلزله ځپلو ته ځانګړې کړې. د زلمی بنسټ او د پېښور زلمیانو کرکټ لوبډلې مالک جاوید افریدی هم د 10,000,000 پاکستاني کلدارو د مرستې اعلان کړی. د دې ترڅنګ د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر حشمت الله شهیدی، محمد نبی ساحل او پخوانی لوبډلمشر اصغر افغان هم د دې پېښې له قربانیانو سره د خواخوږۍ ترڅنګ له ټولو کورنیو او بهرنیو نړیوالو بنسټونو د مرستې غوښتنه کړې. د افغان کرکټ بورډ مشرتابه او غړي د وروستۍ زلزلې له امله له قربانیانو سره د 2,000,000 افغانیو مرستې اعلان کوي. د بورډ کارکوونکي او افغان لوبغاړي په ګډه زلزله ځپلو سره د مرستې د راټولولو لپاره کمپاین پیل کړی چې له راټولولو وروسته به یې په سم ډول پر اغیزمنو کورنیو وویشل شي. دغه راز په افغانستان کې د عزیزي بانک او د عزیزي ګروپ عمومي رئیس د هرا له زلزله ځپلو سره 200,000,000 او د کامیار هوایي شرکت بیا 10,000,000 افغانۍ مرستې اعلان کړې. عزیزی بنسټ د هرات له زلزله ځپلو سره د بیړنۍ مرستې په موخه 200,000,000 افغانۍ مرستې ځانګړې کړې او د مرستو د غوره ویش لپاره یې سیمې ته یو پلاوی هم لیږلی. بل پلو بیا په خوست، ننګرهار، کونړ او ځینو نورو ولایتونو کې عامو افغانانو د مرستو د راټولولو په موخه د نغدي مرستو صندوقونه ایښي او د کندهار په ګډون په ځینو ولایتونو کې په رضاکارانه ډول له ټپیانو سره د وینې ورکړې کمپاین پیل شوی. په ورته مهال امریکا، سعودي عربستان، قطر، ایران، چین، جاپان، کاناډا او ګڼو نورو هیوادونو او نړیوالو مرستندویو بنسټونو او ادارو په هرات کې د وروستۍ زلزلې له قربانیانو سره خپله خواخوږي ښودلې او د لازمو مرستو اعلان کړی. د یادونې ده چې له قربانیانو سره تر دې دمه ټول ټال شاوخوا 300,000,000 افغانۍ مرسته راټوله شوې چې ښایي دغه مرستې په راتلونکو ورځو کې تر دې 300,000,000 لوړې شي. نږدې ټولو ولایتونو کې د هرات او بادغیس له زلزله ځپلو سره د مرستو راټولولو خیمې درول شوي دي. دا خیمې د مرستو صندوقونه د اړوندو ولایتونو د اطلاعاتو او کلتور له ریاستونو سره په همغږۍ عامو خلکو او فعالانو ایښي دي. په ولایتونو کې د مرستو راټولولو مسؤلین ډاډ ورکوي چې د یادې مرستې به په پوره شفافیت په هرات، بادغیس او فراه کې زلزله ځپلو ته ورسوي. د هیواد په سویل کې د تیرې شنبې ورځې زلزلې له قربانیانو ته د مرستو راټولولو په موخه نږدې په ټولو ولایتونو کې خیمې او د مرستو صندوقونه ایښودل شوي دي. په یادو مرستو کې چې زیاتره یې نقدي پیسې راټولیږي، ځینې هیوادوال زلزله ځپلو سره د لباسونو او جامو مرستې هم کوي. پر کابل سربیره په ننګرهار، نورستان، لوګر، خوست، پکتیا، پکتیکا، روزګان، کندهار او ګڼو نورو ولایتونو کې د مرستو خیمې درول شوي او په ځینو ولایتونو کې مشورتي ناستې هم شوي دي. د مرستو راټولولو بهیر به په ځینو ولایتونو کې 4 ورځې دوام وکړي. دا به 3 ورځې دوام کوي او 3 ورځې وروسته به انشاءالله د ټولو ننګرهاري ولس به په دې شاهد وي. په شفاف ډول باندې به تر هراتي ولسه پورې دا رسېږي انشاءالله. نن مو دغلته خطبه وهلې ده په د ننګرهار ولسونو دپاره، د هرات د ولسونو دپاره چې زیانمن شوي دي. د ننګرهار د ولسونو باندې مو غږ دی چې موږ سره په دغه کمپین کې برخه واخلي. ولسونو په همکارۍ موږ غواړو چې یو څه راټول کړو، هغوی ته موږ د غم کموالی نه شو ورکولی، خو اقلا دا دومره کولی شو چې هغوی سره د یو افغان ورونو په حیث لاس ورکو، د هغوی څه چې ضرورتونه وي هغه موږ پوره کړو او چاندې راټول کړو په خپل لاس باندې وشو کولی هغوی ته ورسو. غوښتنه داره چې په هیواد کې د وروسي طبیعي ناورین ځپلو سره د ټولو هیوادوالو مرستې او ملاتړ مهم دی. په ولایتونو کې د مرستو راټولولو مسؤلین ډاډ ورکوي چې مرستې به په پوره شفافیت په هرات، بادغیس او فراه ولایتونو کې زلزله ځپلو ته ورسوي. د چاندې روپۍ دې په چانده کې واچوه، حال دا چې ستا ماشومان پخپله وګیري. له ولایتونو، اړونده ولسوالیو او کلیو پرته ځینو ادارو هم له زلزله ځپلو سره د مرستې صندوقونه پرانیستي دي.
په کابل پوهنتون کې د مرستې راټولولو صندوقونو پر ایښودلو سربیره د ننګرهار پوهنتون په هرات او بادغیس کې د زلزله ځپلو لپاره د مرستې راټولولو کمپاین پیل کړی. د هیواد په غرب کې مرګونې زلزلې له امله تر اوسه د رسمي شمیرو له مخې 2500 تنه هیوادوال مړه شوي او زرګونه نور ټپیان شوي دي چې لا هم په زیانمنو سیمو کې د ژغورنې او له خاورو د لاندې شوو کسانو د راایستلو عملیات روان دي. ایران د خپلو بندرونو له لارې له نړۍ سره د افغانستان د سوداګرۍ پراختیا هڅې کوي. کابل ته د ایران راغلی اقتصادي پلاوی په ګډه ناسته کې ویلي چې هیواد یې چمتو دی چې افغانستان سوداګرۍ پراختیا لپاره پر چابهار سربیره د دې هیواد له نورو بندرونو هم استفاده وکړي. په دې ګډه ناسته کې د افغانستان د صادراتو پر زیاتوالي، د چابهار له لارې د انتقالاتو وده، د ځمکني ترانزیت پراختیا لپاره د اوسپنې پټلۍ شتوالی او په افغانستان کې دننه د پانګونې په فرصت په داسې حال کې چې ایران له افغانستان سره د اقتصادي اړیکو د پراختیا په هڅه کې دی، په دې ترڅ کې وړمه ورځ دولتي پلاوی کابل ته راغلی او تازه د حکومت یو شمیر اقتصادي بنسټونو مسؤولانو له یاد پلاوی سره په یوه ګډه ناسته کې د دواړو هیوادونو د سوداګرۍ پر شریکو مسایلو بحثونه وکړل. چارواکی وای ایران د افغانستان په سوداګرۍ کې حیاتي رول لري او باید د چابهار په شمول د اوسپنې پټلۍ په برخه کې هم ورسره همکاري وکړي. افغانستان او ایران د ډېرو زمانو راهیسې یو له بل سره نږدې ټولنیزې، تاریخي او اقتصادي اړیکې لري او د دو ګاونډیو او دوستو هیوادونو په حیث لازمه هم دا ګڼم چې له یو بل سره نږدې اقتصادي تجارتي اړیکې ولرو. طوری که برای ما هند برای ما تارپه ترجیح داده که تقریبا زیاد دور است از شما، امرای شما هم مذهب، هم کلام، هم کش، هم دوست، همه چیز داریم. ما میخواهیم که مطابق به گروه کالای 27 گمرکی ایران برای ما تارپه ترجیحی به میوجات خشک ما داده شود تا ما از استفاده با عمل بیاوریم. د مومن په خبره ایران هم دا تیر کال په افغانستان کې څه د پاسه یو میلیارد ډالرو په ارزښت صادرات لرل او تمه یې وښوده چې د افغانستان صادراتو ته به هم په دغه برخه کې پاملرنه وشي. ارزو داریم که با همسایهداري خوب، با به اصطلاح خانداره مانډیوالی خوب که داریم، باید به این باید توجه داشته باشیم که چه رقم بتنیم د صادرات ما باید زیاد صورت بگیره و ارزو داریم که د بخش مادن، صحت، ترانسپورت و ساختمان ما حاضر هستیم که امرای تان سرمایه گذاری را بکنیم. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازی او د راغلي اقتصادي پلاوی غړي ژمنه وکړه چې له نړۍ سره د افغانستان سوداګرۍ ته به د چابهار او نورو بندرونو له لارې پراختیا ورکړي. دغه راز دوی زیاته کړه چې کابل او تهران به د سوداګرۍ په برخه کې د اوسپنې پټلۍ له لارې هم اغیزناکه ونډه ولري او فرصت یې دی چې د سوداګریزو بندرونو کې د اړتیا وړ امکانات برابر کړي. در حوزه سرمایه‌گذاری داخل افغانستان، ایران، مرزهای مشترک، این هم باز موضوعی است که در اولویت ما هست. مسئله سوم، ما شروع کارمون از یک همکاری دو جانبه است، اما این رو تسری خواهیم داد برخی از پروژه‌های بزرگ رو به کشورهای دیگر. مثلا در حوزه ریلی ما تأکید داریم به این که باید در قالب کنسرسیوم های چند جانبه ایران، افغانستان، چین و یا کشورهای دیگری که در پروژه های مشترک بزرگی قرار بگیرد اول پروژه باید بتوانیم مشارکت دیگران را هم بیاریم. هدف از اعزام این هیئت که ما هم توفیق پیدا کردیم در خدمت عزیزان باشیم بست و گسترش ارتباطات و تعاملات اقتصادی در بخش‌های مختلف است، اهم از تجارت، اهم از سرمایه‌گذاری، اهم از موضوعات فنی و تکنولوژی و هر آنچه را که هر دو ملت نیاز دارند. د افغانستان و ایران ترمنځ په یادګار اقتصادی غونډه کې ټینګار پر دې وشو چې د ګډې او اغیزناکه سوداګرۍ لپاره به ټولې هغه لارې چارې ترسره شي چې له کبله یې د دواړو هیوادونو سوداګري ګټوره کیدای شي. ایراني پلاوی ټینګار کړی چې هیواد د هرات د زلزله ځپلو کورنیو لپاره روغتیایي او نور ټیمونه هم استولي څو د قربانیانو لپاره خدمات وړاندې کړي.
افغان کډوال د استل کېدلو په تړاو د پاکستان د ورکړ شوي طرزل د ضرب العجل رانږدې کېدو اندېښمن کړی دی. دوی یې نیوکه کوي که څه هم پاکستان ته راتلونکي نومبر مهلت ورکړی دی، خو د افغانستان حکومت یې پوښتنه نه ده کړې. اسلام آباد کې افغان کډوالو شورا هم یاده ستونزه مني، خو حل د افغانستان او پاکستان حکومتونو پر پالیسیو پورې تړي. سرپرست حکومت وړاندیز کړی چې کډوالو ته ورکړ شوی مهلت د څه مودې لپاره وغځول شي او په له اسلام آباد سره په مذاکراتو بوخت دي. له پاکستانه د افغان کډوالو د ایستل کېدو ضرب العجل ته شاوخوا شل ورځې پاتې دي، خو لا هم د یادې ستونزې د هواري په تړاو دواړه هیوادونو په لوړه کچه خبرې نه دي کړي. هلته میشت افغان کډوال خپل راتلونکي ته اندېښمن دي او وایي کله پاکستانه ویستل کېږي او یا هم هلته په اوسني وضعیت کې پاتې شي نو حقونه به یې له پښو لاندې شوي وي او ټینګار کوي چې د مبهم وضعیت پوښتنه دي وشي. ورځې وروسې په پاکستان کې افغان کډوالو سره ډېر ظلم او زیاتی روان دی. د پنجاب په مختلفو ښارونو کې افغانان او زنانه او سیاسر او ماشومان ګرفتاریږي. دا یوازې هغه افغانان نه دي چې کوم غیر قانوني دي، دوی سره سره هغه افغانان هم ګرفتاریږي چې کوم سره پیوار او سیسي کارډونه شته دي، او بل هغه افغانان ډېرو زیات مشکلاتو سره مخامخ دي چې کوم د افغانستان د تلو خواهشمند دي. هغوی چې پنجاب مختلفو ښارونو نه راوځي په بارډرو ته چې رسېږي، هغوی دوران کې دوی بیا ګرفتار شي او په زندانونو ته لیږول کېږي. په دغه دوران کې مونږ د یونیسیار او د آتشي وزارت او پاکستان کې چې کوم جناب سفیر صاحب د دغه نه دغه غوښتنه ده چې پاکستان حکومت سره د په دغه باندې خبرې اترې. د افغان کډوالو د حقونو مدافعان زیاتوي چې د اسلام آباد په ګډون د پاکستان په نورو ښارونو کې سلګونه افغان میرمنې، ماشومان او سپین ږیرې لا هم په بندخونو کې تر زور زیاتې لاندې ژوند تېروي، او په خبره یې خلاصون په موخه یې هیڅ پرېکنده عمل نه دی شوی. د پولیسو لوري عملیات په چټکۍ سره روان دي. په دې عملیاتو کې دا دوه ورځې وړاندې هم او دا نن هم په لسګونه افغان کډوال د پولیسو لوري نیول شوي دي او محاکمو ته ورپېژندل شوي دي. د خلکو اندېښنې خورا ډېرې زیاتې شوي دي. د شپې خوب نه لري، په ښار او بازار کې تګ راتګ نه شي کولای. حتی ورته ویل شوي دي چې خپل کورونه پرېږدئ. د افغانانو د افغان کډوالو حقونه په پاکستان کې د پښو لاندې شوي. که چېرې دا لړۍ په همدغه شکل سره دوام ومومي نو یو لوی ناورین به په پاکستان کې رامنځته شي. منصفانه د دغه اعلانونو سره سم په پاکستان کې د افغان مهاجرینو د نیولو لړۍ پیل شوه، چې تر اوسه هم په پاکستان په مختلفو ښارونو کې افغانان نیول کېږي او ویلی شو چې د ورځې په ترڅ کې حتی په زرهاو افغانان هم نیول شوي دي او نیول کېږي. متاسفانه دغه لړۍ ډیره چټکه روانه ده. اسلام آباد کې د افغان کډوالو شورا هم یاد ضرب العجل د اندېښنې وړ بولي او وایي د شورا په کچه که څه هم د کډوالو موضوع یاده شوې، خو زیاتوي چې د افغان کډوالو په اړه د پاکستان په هوډ کې بدلون نه دی راغلی. او یک متل در کشور ما شما است که بد دیگه سر به سر پوش همه چیز خواد افتید. همه مشکل مردم مهاجرین کشور ما نبودی یک در یک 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 حمایه قوی چی در سطح ملی و چی در سطح بین ملی وجود دارد. بله واقعا واقعا گرفتاری ها جریان دارد، واقعا زجر و شکنجه و آزار اذیت جریان داشت و جریان دارد. شاوخوا دوه اونۍ وړاندې د پاکستان سرپرست لومړي وزیر انورالحق کاکړ ویلي وو په پاکستان کې میشت ټول هغه افغان کډوال به د راتلونکي نومبر تر لومړۍ نیټې په څو پړاوونو کې له پاکستانه وویستل شي چې قانوني اسناد نه لري. یاد پرېکړه که څه هم د کډوالو نړیوال سازمان په ګډون د افغانستان سرپرست حکومت غبرګونونه او اندېښنې راپارولي، خو لا هم ورته د معقولې حل لارې د پیدا کېدلو په تړاو څه نه دي ویل شوي. د افغانستان، چین، قرغزستان او ازبکستان ترمنځ د ګډ دهلیز له لارې افغانستان ته 22 کانټینره توکي وارد شول. مسؤلین د یاد دهلیز له لارې د وارد شوو توکو هرکلی کوي او زیاتوي چې د دغه دهلیز له لارې به په راتلونکي کې د انتقالاتو کچه لا زیاته شي. دغه سوداګریز توکي د څو ورځو په موده کې له چین، قرغزستان او ازبکستان په تیرېدو سره تازه د حیرتان بندر له لارې هیواد ته وارد شول. دا توکي د یادو هیوادونو ترمنځ د ځمکني ګډ دهلیز د هوکړې په چوکاټ کې وارد شوي او مسؤلان تمه کوي چې پر مټ به د دهلیز ونډوالو هیوادونو ترمنځ انتقالات زیات شي.
کالایی که از چین در طریق قرغیزستان، ازبکستان با افغانستان میرسه انشاءالله یک 20 روز پیش یک محموله دیگر که مشتمل چلی دو کانتینر بوده اونا رسیدم به بندر حیرتان انشاءالله امروز 22 کانتینر دیگر به حیرتان میرسه ما یقین بر شما میتیم یقین میتیم و اطمینان میتیم که در ترکی افغانستان ترکی ازبکستان است در پیشرفت افغانستان پیشرفت ازبکستان است در پیشرفت قرغیزستان پیشرفت افغانستان است در پیشرفت چین پیشرفت افغانستان است د معلوماتو لمخې څو ورځې وړاندې هم شاوخوا څلوېښت محمولې چې د ماشینونو او د وسایطو پرزې پکې بار وې د همدې دهلیز له لارې هیواد ته وارد شوې چارواکي وایي په افغانستان کې اوس مهال امنیت په بشپړ ډول تامین دی او د هر هیواد سوداګر کولای شي په ډاډه زړه له افغانستان سره سوداګرۍ ته دوام ورکړي امارت اسلامي په ټولو کې اوس اولیت و اقتصاد ورکړی دی او بالخصوص په مسایه ولکو سره چې تعامل وسره کوي هغه همدغه دی چې تاسو اوس وینئ چې هغه اوس روان دی چې هغه هم د ریل پټۍ چې دوو هیوادونو سه راتیریږي او افغانستان ته راورسېدل په همدې حال د ازبکستان اوسپنې پټلۍ ادارې مسؤولان وایي هڅه کوي چې په انتقالاتو کې د اسانتیاو د رامنځته کولو په موخه د اورګاډي کرښې زیاتې او پیاوړې کړي نن ډیره مهمه ورځ ده چې له چین څخه د حیرتان بندر له لارې سوداګریز توکي افغانستان ته واردېږي موږ په دې هڅه کې یو چې ترانزیتي ستونزې حل کړو او تمه لرو چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ هم د اوسپنې پټلۍ لار پرانیزو د افغانستان، ازبکستان، قرغیزستان او چین هیوادونو ترمنځ اقتصادي دهلیز د وارداتو او صادراتو یو تر ټولو لنډه لار شمیرل کیږي چې د لس یا پنځلس ورځو په موده کې له افغانستان چین ته او له چین افغانستان ته سوداګریز توکي انتقالېدای شي روحالله روحانی شمشاد نیوز بلخ حیرتان سوداګریز بندر د ننګرهار اوسیدونکي د دې ولایت له هوایي ډګر د ملکي پروازونو پیلېدلو په اړه له حکومت د ژمنو عملي کېدل غواړي دوی وایي د پروازونو لپاره کابل ته د تګ پر مهال یې پر لګښت سربیره وخت ضای کیږي او د دې ستونزو د حل لپاره د حکومت د ننګرهار هوایي ډګر فعالولو غوښتنه وکړي خو ولایتي چارواکي وایي چې د ننګرهار هوایي ډګر ترمینل او ځغاستلیکه د هر ډول الوتنو لپاره چمتو ده او ژر به ترې الوتنې پیل شي د مزار حیرتان پر سړک د بادونو له امله د ریګونو ډیری کېدلو خلک له ستونزو سره مخ کړی دی د یادې لارې موټر چلوونکي شکایت کوي چې پر دې لاره وخت ناوخته د بادونو له امله ریګونه ډیری کېږي چې له امله یې په ساعتونو لاره بندوي بلخوا حکومتي چارواکي دغه ستونزې مني او د دې چارې د ژر تر ژره د حل کېدلو ژمنه کوي خبرنامه همدومره ولمنتیا مننه پاتې ورځې نیکمرغه